بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پایتان کې ټرټل لایبرری په ترو باندې مختلف قسم ګرافیک آبجیکټ جوړ کړل. یو کوېسچن دا و په تیر کې شوی و چې آیا یوزینګ ټرټل لایبرریز یا مونږ سره چې کوم په ټرټل لایبرریز کې مختلف کلاسز دي، لکه ټرټل کلاس دی، پکې سکرین کلاس دی، آیا مونږ په دغه باندې د یو کنټري فلیګ جوړولی شو، فار ایگزامپل پاکستان. نو او که جوړولی شو نو په څومره سټیپس کې یا په کوم کوم کوډ باندې په کوم فنکشن باندې د ټرټل کلاس ورسره چې کومې موږ سره سکرین کلاس دی، د سکرین کلاس او د ټرټل کلاس د دغه لایبرري په دغه کې موږ کوم فنکشن په یوز باندې دا کړی شو. نو اول خو دا چې دا مونږ کړي دي، دا یې مونږ سره کوډ دی. زه به تاسو ته دا رن کړم. فار ایگزامپل یې دغه نه ما رن کړلو، چې رن مو کړلو نو دلته به مونږ له د کمپلیټ اوورویو راکړي. تاسو کتای شو په دغه باندې مونږ سره د پاکستانی فلیګ دا کریټ شولو. نو کوېسچن دا پیداویږي چې دا مونږ په کوم کوډ باندې څنګه وکړلو. سټیپ بای سټیپ دا اوس ایکسپلین کو. دا به مونږ سټارټ نه بیا وکړو. زه به دلته راشم، دلته به زه لینګویج سلیکټ کړم، یو فایل به جوړ کړم د څه شي والا، د پایتان والا. دلته ما پایتان فایل سلیکټ کړلو، مطلب دا چې دا کوم فایل کې چې زه لیکل کوم دا به پاکستانی. دغه له به زه سیو به کړم، دغه له به زه څه نامه ورکړم، فار ایگزامپل فلیګ ډاټ پی واي. د پایتان په ایکسټینشن سره دا ما سیو کړلو. اولنی سټیپ دا چې په امپورټ باندې به دلته ټرټل لایبرري زه امپورټ کړم. دا لایبرري مې امپورټ کړله. دغه نه پس به زه د دغه ټرټل یو آبجیکټ واخلم، د ټرټل کلاس په یو آبجیکټ واخلم. نو دا آبجیکټ اخیستو دپاره دلته ما ټرټل ډاټ ټرټل کلاس کال کړلو، یو آبجیکټ به کریټ شي او به ما سره په ټي کې سیو شي. دلته به زه د وینډو په نامه باندې یو آبجیکټ جوړ کړم و د ټرټل کلاس سره به زه څه شی کال کړم، زه به سکرین والا یو کلاس دی دا به کال کړم، د سکرین کلاس آبجیکټ به جوړ کړم. زه به راشم دلته اینډ له، او په اینډ کې به زه څه شی ولیکم، زه به ولیکم ټرټل ډاټ. دغه نه پس یې موږ سره یو فنکشن دی ډن. په دغه باندې چې کومه آوټپوټ وینډو آوټپوټ وینډو یې موږ سره دا ودرېږي. راځئ چې دا اوس به کوم کوډ هم وکړلو چې دا وکړو چې په دغه باندې موږ سره څه شی شوی دی. دغه ځای نه به یې رن کړم. چې رن مو کړلو نو تاسو کتای شئ ما سره یو وینډو، یو ډیفالټ پایتان ټرټل ګرافیک وینډو په یو سپیسیفیک سایز کې دا کریټ شوله. او تاسو کتای شو چې دا که مونږ په کوارډینیټ کې ډیوایډ کړو نو په سنټرل پوزیشن باندې یې مونږ سره دا ټرټل چې کوم دی دا کریټ شوله. د ټرټل آبجیکټ یې مونږ سره دلته راغلی دی. اوس په دغه کې نور مختلف قسم مونږ که وغواړو چې یو سپیسیفیک سایز والا وینډو کریټ کړو، نو یغه دپاره مونږ سره زه به په دغه وینډو په دغه سره به څه شی سیټ اپ فنکشن به کال کړم. په سیټ اپ فنکشن کې به زه وای ایکسس له څومره رینج ویر کړم، دغه له به زه ویر کړم 800 او ایکس ایکسس له به زه څومره ویر کړم. په ایکس ایکسس باندې به هاریزنټلی به زه دا وینډو 800 سټیپ بوزم او ورټیکلی به زه دا څومره کړم، دا به زه 500 کړم. دغه ځای نه به زه دا رن کړم چې تاسو وکسو دا یو وینډو ما کریټ کړله. داسې ما سره څومره ده، داسې ما سره ده 500 او داسې څومره ده، داسې ما سره ده 500. نو دغه وینډو د کریټ کېدو نه بعد دغه له به زه بیکګراوند کلر سیټ کړم. بیکګراوند کلر سیټ کېدو دپاره دلته به زه ولیکم چې څه شي له دغه وینډو له سیټ کوم که نه، چې وینډو له سیټ کوم نو دلته به ولیکم وینډو ډاټ بی جی کلر. دلته به ولیکم بی جی کلر. بی جی کلر کې ما سره یو سپیسیفیک کوډ به زه یوز کړم. هغه کوډ دی ما سره هیش 01411 سی. دا د ګرین دپاره کوډ دی. ګوره دلته به زه دا رن کړم چې تاسو ته پته ولګي چې په دغه باندې موږ څه وکړو. تاسو کتای شو په دغه سپیسیفیک وینډو کې ما چې کومه وینډو کریټ کړم دغه له ما د بیکګراوند کلر څه کړلو، بیکګراوند کلر مو له سیټ کړلو ګرین. دغه نه بعد د بیکګراوند کلر نه زه غواړم چې دلته ما سره هغه لاین راشي، بلکې په دغه سیډ باندې وایټ کلر کې ما سره څه شی جوړ شي، یو آبجیکټ کریټ شي. نو دلته به زه څه شی وکړم، اول خو دا چې زه به ولیکم چې ټي ډاټ یا به اپ ولیکم، اپ باندې مې ما سره کار کوي، یا به ولیکم پین اپ. اپ یا پین اپ دا دواړه موږ سره سیم فنکشن دي. دلته مې دا ولیکلو. دغه نه بعد به زه څه شی وکړم، دا چې کومې ما سره د دغه اینډینګ
او سټارټینګ بریس دی د فنکشن د پاره اب ولیکم دغه نه پاس په ولیکم ټي ډاټ گو ټو ټي ډاټ گو ټو زه چې د سنټر نه په لیفت سایډ باندې سم نو ټوټلی ما سره دغه ایکس ایکسس څومره دی 800 دی چې په لیفت سایډ باندې سم نو دا به زه چې کوم دا به زه کوم ماینس 400 او دا چې کومې ما سره ورټیکلی څومره سپیس دی دا ما سره دی ټوټل 500 نو دغه هاف په ما سره څومره شي 250 دغه نه بعد به دلته زه چې ولیکم دلته به زه ولیکم ټي ډاټ ډاون نو ټي ډاټ ډاون موږ سره د څه دا یو فنکشن دی چې په دغه باندې به ما سره څه کیږي په دغه باندې به ما سره دا چې کوم کرسر دی دا به واپس ګور دلته ورته وکسي ما د ځنه دا پروګرام الریډي ما سره دا ایگزیکیوټډ فارم کې دی دا به زه ختم کم د ځله براشم ګوره تاسو کتای شو ځکه د ځنه دا رن کم نو تاسو وکسو دا باندې څه کیږي د کرسر د سنټر پوینټ نه راغلو چیرته دغه پوزیشن نه راغلو دا نه به زه اوس دلته راسم بیا به دلته راسم بیا به دلته راسم نو دغه لپاره موږ شی کو که زه وغواړم چې زه په دغه کې ډرا کم دغه وایټ چې کوم سپیس دی دغه لپاره خو به اول دا چې زه به بیک ګراوند کلر ورته سیټ کم دلته به ولیکم ټي ډاټ کلر او کلر به شی کم کلر به سیټ کم وایټ ځکه چې ما سره په رایټ سایډ په لیفت سایډ باندې چې کوم ځای کې زه یو ریکټینګولر آبجیکټ کریټ کم نو زه کوم قسم کلر کې کریټ کم از په وایټ کلر کې کریټ کم دغه نه پاس په ولیکم ټي ډاټ بیګین ځکه چې دا چې کوم کلر دی دا کلر به وایټ پکې ما سره چې بیګین مکړو دغه نه بعد به کیږي دلته زه ملټیپل سټیټمنټ باندې لیکلی شم او زه په لوپ باندې کړای شم فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو فار آی ان رینج نو آی ان رینج کې به زه چې ورکم دلته به ورکم 2 دغه نه بعد به دلته چې وکم زه به ولیکم چې ټي ډاټ فارورډ او دلته به څومره ورکم 400 به ورکم 200 به ورکم 200 شولو سپیس ځکه چې زه یو سپیسیفیک مطلب دا چې ما سره چې 800 دی نو په 800 کې زه 200 دا په کوم سایډ باندې دا په لیفت سایډ باندې دا کوم زه ریکټینګل کریټ کوم دا ریکټینګل به ما سره کریټ شي دغه نه پاس دلته به ولیکم ټي ډاټ رایټ او رایټ کې به زه چې ولیکم زه به ولیکم 90 په 90 ډیګري باندې به زه دا راکوس کوم اوس ما سره ورټیکلی د دغه څومره سایز دی نو ما سره ورټیکلی زه به دلته ولیکم ټي ډاټ فارورډ ورټیکلی ما 500 ورکړی نو دلته به زه 500 کم دغه نه پاس به زه ولیکم چې ټي ډاټ رایټ او رایټ کې به بیا ولیکم چې 90 او دلته به زه چې وکم په دوزه کې به ولیکم چې ټي ډاټ اینډ چې دا کومې ما سره فیل دی دا فیل نو په دغه باندې دا چې کوم لاینز دي دا لاین ګوره ما سره به هوریزنټلی 200 به لاړ شي بیا به ما سره یو لاین بم ډرا کی بیا به ما سره چې وشي بیا به ما سره د ډایریکشن به چینج شي په 90 ډیګري بیا 500 چې څومره ما سره دا ویټ دی د سکرین ولا دغه وینډو دمره به وشي بیا به ما سره 90 ډیګري باندې به دا تاو شي چې تاو شولو فردر به ما سره نیکسټ آیټریشن په نیکسټ آیټریشن کې به ما سره بیا هم دا کار وشي نو ما سره به یو کلاز آبجیکټ او دا به فیل شي په چه شي باندې اول به دا کلاز آبجیکټ کریټ شي او نه بعد به فیل شي په چه شي باندې په وایټ کلر باندې راځي چې دلته یو ګورو دلته ما سره چې وشو دا 200 چې کوم مطلب دا کمپلیټ وینډو دا دغه 200 ټوټل داسې ما سره څومره 800 په دغه کې ما 200 دا آبجیکټ موو کړلو فارورډ دلته ما په 90 ډیګري باندې دا روټیټ کړلو دا ما ډایریکشن ما چینج کړلو اورال بیا ما سره 500 دی نو په 500 باندې ما دا لاین ډرا کړلو لوپ او دلته ما چې ډایریکشن ما چینج کړلو په 90 لوپ ختم شو په نیکسټ آیټریشن کې زه بیا په 200 باندې دلته راغلم بیا ما چې وکړو ډایریکشن ما چینج کړلو بیا ما په 500 باندې دلته چې دغه ځل راغلم او دلته ما ډایریکشن ما چینج کړلو او بیا ما چې وکړو بیا ما فیل په ترو باندې په وایټ سره دا چې کوم آبجیکټ ما کریټ کړلو دا ما فیل کړلو خو اوس دلته پکې زه غواړم چې ما سره پکې مون کریټ شي سټار کریټ شي نو هغه دپاره به کوډ وکړو دلته به هر به زه کلیک وکړم دلته به زه کمنټ ولیکم فار ایگزامپل مون کریشن دلته راغلم خو دا چې زه اوس کلن کریټ کوم اول خو دا چې دلته به زه ولیکم پن اپ یا اپ زه به یو سپیسیفیک چې دا کومه وینډو دغه یو سپیسیفیک پوزیشن له لاړ شم دا ما اپ کړلو اپ نه بعد مو ولیکلو چې ټي ډاټ ګو ټو کې ما چې ورکړو هغه کوارډینیټ ورکړو چې کوم ځله زه تلل غواړم 50 پوینټ ما سره دا ایکس ویلیو شي او ماینس دا ما سره اټ مین ګوره که مونږ کوارډینیټ وکړو نو په فرست کې ما سره چې
په فرست کوارډینیټ کې ما سره دواړه چې کوم ویلیوز دي د ایکس او د وای دواړه پازیټیو دي. په سیکنډ کې موږ سره یوه ویلیو پازیټیو ده، د وای ویلیو یې موږ سره پازیټیو ده، ایکس والا نیګیټیو ده. په تھرډ کې موږ سره دواړه نیګیټیو دي. په فورت کوارډینیټ کې موږ سره د ایکس ویلیو پازیټیو ده او د وای ویلیو نیګیټیو ده. نو دا زه په فورت کوارډینیټ له د پوزیشن بوزم. اوس دلته ولا زه چې کومه انګل ورکوم نو دا مې ولا شو کړم، مطلب دا چې دا 50 او ماینس 135 دا به یو سپیسیفیک پوزیشن دی په چې شي کې په دغه وینډو کې چې سایز یې ما سره 800 او 500 دی. دغه نه بعد به زه دلته شی ولیکم، دلته به وکم چې ټي ډاټ پیج ډاون یا پن ډاون مکړلو. په پن ډاون باندې به ما سره څه شي دلته به دا ډاون شي. دغه نه بعد په زه دوزه کې یو سرکل کریټ کم، دلته به ولیکم چې ټي ډاټ سرکل او سرکل له به څه وکړم 150 موله سایز ورکړلو. یو 150 نه بعد او دلته که زه وغواړم چې زه دغه له کلر هم ورکم نو دلته کلر دپاره به زه دلته څه وکړم د دغه پیج ډاون نه بعد دلته ما سره پیج ډاون دی، په دوزه کې به زه کلیک وکړم او دلته به ولیکم ټي ډاټ کوم قسم کلر، نو زه به دلته ولیکم چې مونږ سره چې بیګن فیل او دلته به زه چې ولیکم دلته به ولیکم ټي ډاټ انډ فیل. دا دوه فنکشن ما کال کړل نو په دغه باندې به ما سره چې وشي دا آبجیکټ په فیل شي په کلر سره. په کوم کلر سره الریډي ما کلر سیټ کړی په وایټ کلر سره. دلته زه راغلم دوزه نه مې دا رن کړلو. ګوره دا ما سره دا کریټ شو وایټ شولو، دغه پوزیشن له راغلو، دلته یو سرکل را شولو او دام فیل شولو. اوس زه دا سرکل کې څه شی کوم انټرنلی یو بل سرکل پکې کریټ کوم چې آی ما سره اوورلیپ کړي د ایگزیسټینګ سرکل. مطلب دا چې دغه نه زه چې مون شکل جوړوم نو دغه کې به انټرنلی یو بل سرکل ډرا کم، سیکنډ سرکل. نو سیکنډ سرکل زه به یو سپیسیفیک کوارډینیټ کې ډرا کم. نو دلته به زه ولیکم چې پی پن اپ پې کم، پن اپ مکړلو. دغه نه بعد ټي ډاټ گو ټو زه به یو سپیسیفیک ریجن له لاړ شم، هغه سپیسیفیک ریجن یې ما سره څه دی 110 او دلته مې څه کړلو 90. نو اټ مین چې ما فرست کوارډنټ واخیستو، فرست کوارډنټ له لاړم، دلته مې څه ولیکلو ټي ډاټ سرکل. ټي ډاټ سرکل ما یو سپیسیفیک سرکل او دغه له مې څه ورکړو سایز مې ولا ورکړو 130. دغه نه بعد مې څه وکړو دلته مې ولیکلو چې ټي ډاټ کلر، ټي ډاټ کلر کې ولا ما کوم قسم کلر ورکړو، مطلب دا چې دا کومې ما سره دا سیکنډ نمبر سرکل دی دغه له به ما سره کلر به ما سره څه شي دغه له به زه ګرین کلر ورکم. نو ګرین کلر چې کوم وخته کوډ ما استعمال کړی و ما سیم کلر به ولا ورکم. دا کلر مې ولا ورکړلو، دا ګرین کلر کوډ دی 01411 سی هیش، دا موږ سره د ګرین کلر کوډ شولو. دغه نه بعد چې کوم ما فیلینګ کړی دلته به زه دا دوزه نه ایسې کم، دا به زه سیټ کم. دلته راغلم په دوزه کې مې دا سیټ کړلو. دغه نه پس دلته به ولیکم فیل کلر نه سیټ بیګن کلر، دلته مې کړلو بیګن فیل او دلته به څه وکړم دلته به کوم ټي ډاټ اینډ فیل او بیګن فیل دا وشولو. دا به ما سره په دا طریقه باندې یو دلته یو شیپ ډرا شي. دا به ولا زه کوارډینیټ په څه ولا سیټ کم، کوارډینیټ په ولا سیټ کم 90 ماینس 80. ګوره دلته یې چک کې دوزه نه بې رن کو. فرست پارت دی ما سره څه شو وایډ شولو، یو شیپ ډرا شولو، په دغه شیپ کې اوس بل شیپ ډرا شولو او دا بل شیپ یې ما سره فیل شولو. دا یو بل دوه سرکل دي خپل منځ کې اوورلیپ شول، چې اوورلیپ شول دا مې په وایټ فیل کړلو، دا مې په څه شي باندې دا مې په ګرین باندې فیل کړلو. اوس دغه نه بعد مونږ ته څه ریکوارډ دی، مونږ ته ریکوارډ دی چې مونږ په دغه کې دننه څه شی جوړ کړو، مونږ پکې سټار کریټ کړو. نو سټار کریټ کېدو دپاره به دلته راشم، دلته به زه څه وکړم اول خو به کمنټس ولیکم سټار کریشن کوډ. دلته به راشم د سټار د کریشن کې کوډ دپاره به زه ولیکم چې پی ټي ډاټ اپ دغه نه بعد به زه ولیکم ټي ډاټ گو ټو یو سپیسیفیک کو هغه پوزیشن لا هغه پوزیشن یې ما سره څه 110 90.
په دغه پوزیشن کې دغه زه لاړم، دلته مو ولیکلو ټي ډاټ ډاون، د ټي ډاټ ډاون باندې مو پن ډاون کړلو. دغه نه پاس به زه څه ولیکم ټي ډاټ کلر، ټي ډاټ کلر، او کلر به ما سره د سټار څه وي، د سټار کلر به ما سره وایټ وي. نو دلته مو ولا څه کړلو، کلر مو ولا وایټ کړلو. دغه نه پاس زه به په بیګین فیل سره څه کم، دا چې کوم شیپ دی دا به کال کم، دا به ما سره دلته راشي. اوس زه چې کوم سټار دی په ملټیپل سټیټمنټ باندې، په 5 سټیټمنټ باندې، هغه 5 سټیټمنټ کې به موږ فارورډ سو او ورسره یو انګل به ورکوو. هغه انګل یې موږ سره شي برابر دی. ګوره دلته درته زه سمپل اول هغه نه مخکې په فار لوپ نه همداسې وښام. زه به دلته ولیکم ټي ډاټ فارورډ، او په فارورډ کې به څه شی ورکړم، فار اګزامپل په د فارورډ کې ما ورکړلو 90. دغه نه بعد مو دلته څه شی ولیکلو ټي ډاټ رایټ، په ټي ډاټ رایټ کې مو څه شی ورکړو 144. دا یې ما سره څه شولو، دغه انګل آف روټیشن شولو. دا لاین چې کوم دی زه به دا کاپي کړم د ځانه، او دلته به راشم 2 3 4 او الریډي ما سره دا 5 پورې ما وکړل. دغه نه بعد به ولیکم ټي ډاټ انډ فیل. نو په ټي ډاټ انډ فیل باندې به ما سره دا چې کوم مطلب سټارټ کریټ شي دا به ما سره فیل شي، هغه به ما سره په وایټ کلر باندې کمپلیټ شي. لیفت سایډ ما سره ریکټنګل کریټ شولو، ورټیکل ریکټنګل آی ما سره فیل کړو په وایټ کلر کې. دا ځنه به زه دا بیا رن کړم، دلته دا ریکټنګل کریټ شو، سرکل کریټ شولو، بل سرکل کریټ شولو. هدف کې لاجیکل خدل د مونږ سره فارورډ فنکشن مونږ سپیلنګ پورا نه لیکل، دلته چې دا د فارورډ. نو دا سیم فنکشن مونږ په کاپی پیس باندې وکړلو، نو دغه وجه نه مخکې رانتلو. دا ځنه به دا زه بیا رن کم، رن مکړلو، لیفت سایډ باندې وایټ ورټیکل ریکټنګل کریټ شولو، سرکل کریټ شو وایټ، په هغه باندې یو بل اوورلیپینګ سرکل کریټ شولو، اوورلیپینګ سرکل فیل شولو په گرین کلر باندې. او بیا موږ سره څه وشو، یو سټار په دغه چې کومې موږ سره دا مون ولا شیپ ته په دغه کې دننه موږ سره یو سټار کریټ شولو. نو تاسو کتای شو چې د موږ سره د پاکستان چې کوم فلیګ دی دا موږ کریټ کړو په څه شي باندې، د پایتان په کوډ باندې. دلته که خیال وکړو دلته ما دا لاین چې وکړو دا مو ملټیپل ټایم ولیکلو. دا به دا ځنه زه کمنټ کم، دلته چې کوم دا 2 لاین آف کوډ دی دا به زه په دغه باندې فارورډ کم. فارورډ نه بعد دلته به ولیکم فار آی ان رینج، او رینج کې به زه څه ورکم 5 په ولا ورکم، دلته ما کالن کړلو. اوس ما سیم ټو سیم کار مونږ شي باندې وکړلو په فار لوپ باندې. نو ګورو چې دا سیم ریزلټ مونږ سره په فار لوپ باندې راځي که نه راځي. دا تاسو کتای شو چې سیم ریزلټ مونږ سره په فار لوپ باندې راغلو. نو هاپفولي چې تاسو ته به دا کلیر وي.